തെവിലേക്കി ഇന്ന ഹാദാമന യുഖാലു ലഹും മിനല്ലാഹി ദല്ലാറ തർഫ് നബുത്തുവിലേക്കി യാ യുഖാലു ലഹും മിനൽ മലായിക മലായിക്കു തർഫ് നബുത്തുവിലേക്കി ഇന്ന ഹാദാ യഖിനന്ദ കാന ലകും ജസാ അൻ ദസ്താസ് ബദലല അസ്താസ് അഗൈന അമാതും അഗൈന അമാത് ദികന ബദലല ചാ ദുനിയാ കിം ദല്ലാ പാര സഖ്തി തേരി കളെ അബുൽ വകാന സഅയുകും ഉസ്താസ് വക കോശിഷ വ അമൽ ചാ ദുനിയാ കിം കളെ മഷ്കൂറ ഖബൂൽ കളെ ഷവേ الله ما غمينه تن قبول کړه اوس د غمزيد استاس الله دې زمو نصیب کړي انا نحن نزلنا عليك القران تنزيلا دا د جنتین تذکره او اوس د قران تذکره کوي د دې وجه دا ده چې دا مخکنی صفات د جنتین او پتا کې د قران د وجه ناراضي ګره او بل دار مخکې ویل چې تاسو په عمل ځان کړه ولې دې نه د قران زده ک په دې عمل وکړي دې انعامات مستحق شي دې کی اشاره دې ته إِنَّا نَحْنُ يَقِنًا مُنْغَ جِيُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ مُنْغَ نَازِلْ كَلَيْ پَتَابَانِ دَا قُرْآن تَنزِيلَا پَنَازِلَ أَوْلُ سَرَا اے نبی مُنْغ دَا قُرْآن تَا تَرَا لِي گِلِلْ فَاسْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ نُصَبَرْ كَوَا حُكَمْ دَرَبْسْتَا تَا مَنَا اللَّهِ رَبُّ الْعَلَمِينَ جِرَتَ السَّنْغَ حُكَمْ كَيْ أَقْشَانَ عَمَلْ كَوَا دَا كَافِرَانَ بَدَنَا مُطَالَبِي كَيْ دَا دِي خَبَرِ بَنَا مَنِي دَا اللَّهِ دَا حُكَمْ تَابِي ولا تطع منهم خبر من ذيك سانونا ذي مجرمان كافراننا آثما دغغد گنہگار او کفور یا کافرنا آثما مراد دی منافق او بل اغه کست مراد دی چې د گناہ کارونه کوي جرمونه کوي د مجرم او کفور چې کافر دی دی خبر ما منا ولا تطع الكافرين والمنافقين سوره احزاب کې متویل کړه د کافرانو او منافقانو خبر به نه منی ځکه دی اکثر سړی د کار نه اړی د مقصد نه څوک چې دعوت کوي مړه دسې م کوه دسې کوه دسې م کوه دسې کوه الله دې خبره ومنه واذکر اسم ربک او یادو نوم د رب ستا بکرته واصیلا سبحی او بیګای سارو بیګا الله یادو او من اللیل او د شپې نه فسجد له سجدا الله تلګا او وسبحه او د الله پاکی وای لیلا طویلا شپا اگدا اگدا شپا که اللہ دپارا تسبیح ہوئی دیکھ بینزو منزونا او تحجد داخل شو بکرتن که دسار منز فجر اصیلا دا دا ماسپخین و مازیگر منز پا دے که داخل لے زکر دا دی زوال نا پش ٹیم توی لے کی گی چینوار کلا زوالو که نا بعد شروع شی دا وقت کی مازیگر ماسپخین منز دے مازیگر منز دے و من اللیل کی د ماخام و ماسخوتن منز راغه د شپې په اوقاتو کې کیږي نه فسج له سجدا الله تعالی کوم نه ماخام و ماسخوتن منز کوا او وسبح ليلا طويله کې تهجد منز شو د دې منزونو پابندي کوا دی وخت د الله تسبيحات وای او صلی الله رب العالمین مجرمانو باندې رد کوي ان هؤلاء يقنا داخل چدي يحبون العاجله دوی مینا کوي د دې دنیا سره د دنیا سره محبت دی او ټول توجه دی له ورکړې د مجرمان وې ضرونه دی پریګ دی ورا او هم خپل ځان نشاته یومن ثقيلا غورز درنا درنا ورځ شاته غورزولې من قیامت یې ورکړې دا من الله وی نحنو خلقناهم یقرا موږ دوی پیدا کړې دي او شهادتنا او کلک کړې موږ اسرهم د دې دا بندونه الله انسان ته ما پیدا کړې بندونه مې کلک کلک پیدا کړې وې دا شئنا او کله چې موږ وغواړو بدلنا امثالهم په بدل کې برا ولې موږ ردی پشان تبدیلا بدل راول المن ام دی به بیرته پیدا کو امثال مراد ام دی نفسونه ان هذه تذکره یقینا دا قران یو یادا شو نسیت ته تذکره د پاره د قیامت کنه قیامت سړی ته را یادې ځکه تذکره فمن شاء ان سوق جواری اتخذ الى ربي سبيلا ودني سي خپل رب ته رب تلار وما تشاؤون تاسو نه غواړی چې کوم څه غواړی تاسو إلا إن شاء الله مگر أنا چ الله غواړی من استاسو خو خد الله د مشیت دلاندې د امانات تاسو نو غواړی یو سیز مگر أنا چ الله غواړی إن الله يقين أن الله كان عليما حكيما غد په ذات حکمت ولا ده يدخل الله داخلي من يشاء او چاله رجو غواړی په رحمت په خپل رحمت کې الله خو خد خپل رحمت کې سوق داخلي الله دې په من داخل والظالمين وظالمان جدي عد لهم الله تیار کړی د دې لپاره عذابا الیما عذاب درناک د ظالمان لپاره خو عذاب درناک دی سوره المرسلات
سورت المرسلات چې دا مکی سورت دی دی کې الله رب العالمین اثبات کړی د ورځې د جزا بالشواهد شواهد باندې الله رب العالمین گواهین پیش کړی په دې چې قیامت کور راتلونکي او دا رنګا دا سورت چې کوم دی دی کہ اللہ رب العالمین دا شواہد پا دی ابتدا کی ذکر کری والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا دا ذکر کری او بیا آخر کی دی وہ مائد کہ انما توعدون لواقع پا دی صورت کی دا خبر یقینا نغشتا سر وعدہ کی دا بواقی کی گی ورد دا وعدہ اسی وعدہ ندا چا اللہ بار بار وی قیامت را روان دی قیامت دا قیامت بواقی کی گی او دا بخام خار ازی وانا پا دی کی شک ونا کی چرتے انسان بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا قسم دې پاغه واغان باندې چې کومه واغانی چليږي عرفا پر لپسې او نرمه نرمه هغه واغانی چې چلولې کیږي نرمه نرمه او پر لپسې والناشرات نشرا فالعاصفات عصفا پس به قسم آغا واغان باندې چې ما تول کې په ما تولو اول نرمه وا او سخت وا آغا واغان چې ما تول کې په ما تولو باندې نتیز لګي والناشرات نشرا آغا واغان چې خورول کې په خورولو باندې منوريږي خوري کې او دا رنګا بارانو خوري لګي د الله په امر باندې دا معنا فالفارقات فرقا پس به جدا کول کی په جدا کول باندې جدا کول کی په جدا کول باندې دا دا واغانو بل صفت ده منوریز دی او بل نه جدا کی او دا رنګا اواغانی او ریز دا دی او بل نه جدا کی لګي چې کله دا اواغانی دا جدا کول کی کنه او ریز دی او بل نه جدا کی فالملقیات ذکرا دا خو میا دا واغانو صفت ده بعض وی دا د ملائکه صفت ده چې دا واغانو شي معنا به دا ده پس را غورځون کی دي ذکر نصیحت لره چې باران دې سبب دې د نصیحت خستو چې دا غي په وجه باندې باران وشي اباز وی دینه مراد دي ملائک فالملقیات ذکر پس هغه ملائک چې را غورځون کی دي ذکر وحی لره قسم په هغه ملائکو چغی د الله احکام را لګی ذکر منو وحی را لګی لکه جبرئیل راوړي عذرا او نذرا د پاره د عذر او د پاره د يرولو عذرا او نذرا دغه چې کوم نه د عذر د پاره او د يرولو د پاره مطلب دا دی دا باران چې کله وشي کنه نو په دې کې دوه حالات دي مقصد پکې د خلکو یو عذر د فکولی او یا دا وحی چې کله راشي نو په دې وحی کې څه شي د خلکو عذر د فکولی چې خلکو یې را دا سوکړه دا قحط سالی دا بیماری دا تکلیف دی عذر د پښی کنه بس بارانو شي موسم خش فصلونه به وشي او نو درن یې را ورکولم به کیوي ته چا د پاره سبب د انذار شي سیلاب پکې راشي خطرات به کی کله کله دا ټول احوال په دې گواهی دا واګانو د ملایکو دا انقلابات دي کنه دا سوق دي الله کې دي انقلابات نشدا دومره لوی لوی کارونه الله کې دا واګانو ملایکو په ذریعہ نو دغه الله په قیامت واقع کوي دي کې غپ مګانا انما توعدون یقینا غجتا سره وعده کې دي شی لواقع دا بخام خواقی کیږي دا خام خواقی کیدون کې دي دي ته لیکي یا جواب قسم فإذا النجوم طمست اس چې قیامت واقعي کې صح حالات وي احوال د قیامت ذکر کې فإذا النجوم کلج د استوري طمست دا به نور کړل شي طمس قران اول ته وي معنا رڼا به وران شي ختم بشي وإذا السماء فرجت او کلج د اسمان چې دي سما اسم جنس نه مراد ټول اسمانونه دي فرجت دا به کلا کړل شي وإذا الجبال باو خج دا غرونه چې دي نو صفات دا بوالو زولیشی غرن بوالو و ایدر رسولو پاوکی رسولان چکم دی اقیتت دی برا جمع کرلیشی اقیتت سلگه اقیتت دی بی و پامزه بدل شوی مانا وقت بی پورکلیشی مانا در رسولان وقت پورشوی نوست برا جمع کیگی قیامت کیو پا قومونو بانی بسکی گوائی بکی دا مطلب نو مانا پا که دادا چه دا رسولان دی برا جمع کرلیشی
د رسولانو وخت به پوره کړل شي، منه دی به را جمع کړل شي د قیامت په ورځ باندې چې راشي او په خپلو امتونو گواهی وکړي. کنه مخکې بار بار تیر شو، لأي يوم أجلت د کمی ورځ منه یقال دلته عزم دی ویلې کیږي، بل أي يوم أجلت د کمی ورځ د پاره رستو کړی شي دی، کمی ورځ د پاره رستو کړی شي ليوم الفصل هغه ورځ د فیصلې ته رستو کړی شي دی، د فیصلې ورځ فصل جدای ته مو فیصله ته فیصله ځکه وای چې فصل براش جدای د مجرم او د غیر مجرم جدای وکي، د جنتیانو او جهنمیانو جدای براش، د حق او باطل او الوه پمز کې جدای راي. و ما ادراک او تعالی سې خبر درکړې ما یوم الفصل چې صدا غورز د فیصله د کی اشاره دي ته جدی رهبتی ورځ ده، اشاره د غیبتون ته. ویل یوم یذل للمکذبین هلاکت دې په دغه ورځ د پاره د تکذیب کوونکو، چا چې په دنیا کې تکذیب کړو د حق اخو په دې ورځ تباش. اوس الله د مخکنو قومونو تذکره کوي چې عام هم تباه کړی، وروسته مر پسې نور هم تباه کړی، زه ګورم مجرمان تباه کوم، مقصد په کې تنبیه موجوده او مجرمانو ته. الم نهلک الاولین آیا موږ نه ولا کړی مخکنی مجرمان، ثم نتبعهم الاخرین بیم راوست په دې پسې رستو نور کسان، رستنی خلق مر بسی راوست. مانا دادا اللہ رب العالمین مخکنی تباک قوم نوح علیہ السلام، عادیان، سمودیان، قوم صالح، قوم لوط علیہ السلام، قوم شعیب، دا ټول ذکر شو کنا زی پس قرآن کی اللہ ذکر کنا نبی می دوی پسی راوستی دی اللہ وی راولو بی پدی پسی الاخرین رستو نور کسان اغم اللہ بی وقت پوخ راوستی او کلا بازی وی الاخرین نمورا الاخر رستو چکم راغلی دی الاخرین چې دا رستو الله رب العالمین کم راوستی دی، ثم نتبعهم الاخرین یا اخرین نه مراد خو یا هغه امتونه دي چې د اولونو نه پس راغو الله تباه کړ. عباس ویل اخرین نه مراد دي دا مکی والا مشرکان دی یاد یې الله چې ګوره مکی می تباه کړی، اوس اخرین تاسو شوي کنه اخرین نبی راغو تاسو ته، تاسو اخرین خلک نو که تاسو جرم کوي نو تاسو ګوره تباه کوم. ثم نتبعهم الاخرین بیا مونږ راولو په دې پسې رستنی الاخرین منځ دا وسنی موجوده کم دي، دا مې الله فرمایي اوس راوست او دا غره رستو قیامت پورې کوم رستو راځي او را روان دي، دا ټول پکې داخل دي، دا امت پکې داخل دي. کذالک نفعل بالمجرمین دغه شان کار کوم د مجرمانو سره، الله مجرمان دغه شان تباه کو. ویل یومئذ للمکذبین تباہی ده پدغه ورځ پاره د مکذبین چې تکذیب کوي د حق، حق لره دروغجن ګرځي. الم نخلقکم آیا موږ تاسو نه پیدا کړی مما ایم مهین دا وبوس پکونا چې هغه نطفه ده سپکیوبه، فجعلناه موږ یې ساره کړی دا نطفه فی قرار مکین په هغه ځای د قراری مضبوط کې چې هغه څه شی رحم دی د زنانه په هغې کې دا ایساره او محفوظ یې په هغې کې الی قدر معلوم تر یو اندازې معلومې پورې، اندازه معلومه نه لس میشتی او اقل بوده شپگ میشتی، شپگ میشتو نوالا تر نه لس میشتو پور، دا اکثری عادت دسیده چه نه لسو پوری. فقدرنا فنعم القادرون، فقدرنا پس من قدرت لرون گیو، فنعم القادرون نو درخ قدرت لرون گیو بدی انسان ماندیم. دې کې بعضو قراءاتو کې فقط در ناراغلې دي، موږ سره فقط در نه دي تخفیف دي، قدر نه چې شی به د قدرت نه دي، الله وي موږ قدرت لرون کیو، فقدرنا نو موږ قدرت لرو، فنعم القادرون ډېر قدرت لرون کی. او چې کله مشدد شي نبی معنا دا ده چې موږ تقدیر کړی دي انسان او ډېر تقدیر او اندازه لګون کیو، معنا دا د انسان تقدیر مونږ کړی پر رحیم د مور کې چې بس عمر رزق خوري او څه سبق کوي هغه سلور خبر چې حدیث کړی. ویل یومئذ للمکذبین نو تباهي ده په دغه ورځ د پاره د مکذبینو، د قیامت په ورځ داسې انسان چې الله پیدا کړی او هغه مکذب نو هلاک شي. الم نجعل الارض دا دلائل د توحید دی اصل کې، ایا موږ نه د ګرځول د ازمکه کیفاتن جمع کون کی احیا او امواتا ژوندولر او مړولر، د ازمکه کی ژوندیم جمع دي او مړیم جمع کوي چې بس خا خې پکې دن
د مړو خزانه د ازمک عجیب خزانه وجعلنا فيها وجوكلم قد ازمک کی رواسیا اغه غورنا شامخات دنګ دنګ شامخات من مرتفعات چتو چتو غورنه واسقيناكم ما انفراتا او موږ ستوري پتا سبان دی او بتن د ماتون کی فراتن چ پاسانه تیریږي تند د لمات وسوک چې دین نعمتو شکریا نه ادا کوي د الله بندګی نه کوي کنه نو ویل یوم یذل للمکذبین تبای د په دغه ورځ باندې د پاره تکذیب کوونکو چې الله ولدا نعمتونه ورکړي دي او د بیا د الله د توحید تکذیب کوي انطلقوا سل الاخرت حال ذکر کوي من یقال لهم دی مجرمانو ته ویل کیږي انطلقوا زی روان شي الا ما اغسستا كنتم به تكذبون چتا سو بداغي تکذيب کو مراد جهنم دي اكم سيز چ تکذيبم کو نم منلو کر زي داغي خواته شابه روان شه ان طريقو زي روان شه الى ظل نغسور طرف تذي ثلاث شعب چ ددري غټون والا دي دري غټا سورې چ کمی کنا ددري سانغو والا ذي ثلاث شعب چ دري سانغي دس مثلث شکل کې سورې دا سورې نه کوي دا او ته تحکمن الله رب العالمین سورې ویلې چلاړ شي هغه سوري ته چې هغه د درې سانګو والا من درې ګټونو والا سورې ده ذکر به جوړستو وی لا ذلیل دا سورې نه ور کوي سورې نه ده ولا یغنی من الله ابا او فیدم نه ور کوي د شغلو د لمبو د ورنا مطلب دا دی د سی به فیدې سورې ده چې د اور د لمبو نه بچ کوي ان ترمی یقینا دا ور چې د جهنم ترمی دا اشتل کې به شرر ان اغب سر کولرا کل قصر چې په شانت د بنگلو دی ان د جهنم دا یو یو شغله دونه غټه ده بسر کې چله په دی جهنمی را خطا کې د بنگلی عمر به لکه دا ټول جمعات والے الوی بنگلا دومره غټ غټ خدای بسر کې دا په را خطا کېږي او درز لکه ببونه برا خطا کېږي ولایزه سونه خطرناک خبره ده دا عذاب به بدی انسان باندې ولی زکه د تکذیب کړو کنه او الله دسی دسی تیز برا خطای کانه گویا کدا چکم نه جمالت صفر دا غو خانو به مهارا صفر زیړو تم ویلې کی او به مهارا تم ویلې کی ته به دا چرتا غو خان دیش به مهارا را خطا شوی دی او بس دا سی تیز برا خطا ہی لکه اس دی امیزائیل را خطا کی گو دا بمان را خطا کی ویلو یوم ایدل للمکذبین علاکت دے بدا غرز دا پارا تکذیب کون کو هادا یوم واللہ ویدا غرز للا ینتقون چوز دا خلق خبری نشی کولے غلی ولاردی شرمی دلی ولا یعظن لهم ادیت و اجازت نشی کولے فیعتذیرون چی دوی کمی بانی ہو کی بانی نشی کولے چی دا بانا دا بانا زکان تا چلی گیم نکویم کی چلی گی نا ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل دا ورځ د فیصله د جمعناکم ممتاز را جمع کړی او الاولین ومخکنیم تاسو مخکنی ټول متنه را جمع فاین کان لکم قائد النکوی تاسو سره کم چل ول فقیدو نه چل زما خلاف کې وکي الله وی ذکر اوس ما ته چل جوړ کای کنه دنیا کې کوم زما د دین خلاف کول اوس ما سره چل ول تاسو کولای شي کوم چالاکی ويل يومئذ للمكذبين تبايد قد غرز دپار د مكذبين د مجرمانو حالات ذکر کړو د متقين حالا ان المتقين يقين المتقين چکم دي دي پر جزاء کلی بدل في ظلال بصور کی دي وعيون پچینو کی دي عيون مختلف انواع چینی دي وفواكه او پميو کی دي مما يشتهون دا غیر چ دي خوخي ندی بو ته اشتها کیږي خو خیبه خوان بولور کوي مزه بولور کوي ادي ته ویل کیږي من یقال لهم کلوا واشربوا خری او اسکی هنیئا بیغما هنیئا مبارک او د غرنګ بیغما دا خوراکونه اوس کوي حساب کتاب نشته دام نشته دی چې یرا دا سیز را لبدیگی او دا یخ دی او دا گرم دی او دا را لبد نشی او دا را لدسی نشی نه دا خبر نشته دی ذکر اللہ وی حنیئن خب خوشحالی معنی خورا مبارک خوراک دی بیغم بی ما کنتم تعملون پس سبب دا عملونو چی تاسو کول
انا كذلك نجزي المحسنين يقينا دغشان بدور کو من خيست عمل كون کوتا ويل يومئذ للمكذبين وصلوا يمنا چه دي نعمتون محروم شي دا بسوكي مكذبين خالاكش ويل نتبعيد پا دا ورز پار دا مكذبين چه زانون محروم قرد دي نعمتوننا اللہ با دی مجرمان تووی زجر کلو پا دنیا کی وطا صلاوی یا با آخرت کی وطا وی کلو او سید علیش دا خطاب اس پا دنیا کی دی اللہ رب العالمین ورطاوی کلو خوری خوراک کوی مجرمان و تمتعو مزی و اخلی قلیل لگی مطلب دا دنیا دا خوراکون لگ و خو کئی خوراکو کئی مزی والی لگی شر قلیل من لگ زمانہ انکم مجرمون یقینا تاسو مجرمان یی نو چې تاسو په دې جرم حالت کې د دنیا نه لاړی کنه نو ویل یوم الدین للمکذبین تبعی دا په دغه ورځ باندې پاره د مکذبین او التبر سره الله ګوري او بل وی ذا قیل لهم دا هم چې کوم دی تبل زجر دی چې دی ته ویل چې الله ته رکوع کې رکوع نه کوي معنی الله رب العالمین ته عاجزی نه کوي رکو خیا دا ظاهری رکو مراد دا مطلب دا منس کوي رکو کوي الله رب العالمین ته الله عبادت کوي یا رکو نو مراد دا الخضوع دا الله احکام تغاړه کی خودل او ځان عاجزه کول چې دا الله احکام منی خدا عام خبره ده منس تم شامل ده او دا الله احکام ته ځان تابع کول دي تم شامل ده او کله چې وإذا قيل لهم كلا شيء ولا شيء تركعوا ركوع كاي لا يركعون ندوي ركون كاي تمز پابندی نه کای تارک الصلاه او دا رنگ دا الله احکام تم چې دی غاړه نګدی ويل يوم يذل للمكذبين هلاکت دی بد غرز د پاره د مکذبین مکذبین سوق دی چې مونږ نه دی کړه رکوع پرې خدا فبأي حديث بعده يؤمنون نو په کوم خبره باندې په فصل د قران نه داخله کې ایمان راوړي د قران نه بعد ته کوم خبره باندې ایمان راوړي ته په کوم نصیحت به پويږي چې د الله آخري کلام راغې ته اوس هم نه پويږي نو ته په کله پوي آمنت بالله وما انزل حديث کې راځي لري دا جواب دی چې ما په الله ایمان راوړې او سي چې نازل کړي دي سورۃ النبا دي کې اثبات دی د بعث بعد الموت په دلایل سره منکرین د بعث ایت زجرونه دي او احوال د منکرین دي اخیری سورتونو کې اکثر دا موضوع روانه قیامت دی او اخیری احوال دي د جنتین او جهنمین او قیامت اثبات پکې دي بسم الله الرحمن الرحیم عم يتساءلون عم اصل کې عن ما دي د سسیس مبارک يتساءلون دا خلق ته پوښتنه کوي بار بار دې ته پوښتنه تیر شو کنه مجرمان بر قیامت بکل راضی قیامت بکل راضی معنی تپوس کوي اسید انکار په تور باندې منی خو نه کنه عن النبأ العظیم دا لوی خبر په بار کې تپوسونه کوي الذي اغه خبر هم فيه مختلفون جدي پای کې اختلاف کوي دا لوی خبر په بار کې دا لوی خبر دی دي تپوسونه کوي او منی نه وکلا دا ردعیه دا رد عدد تساؤل دا تپوسونه دی په کار سې علمون نظر دی دوی ته پته ولګي ثم کلا دا رد عدد مختلفون نه اختلاف نه دی په کار ثم کلا بیا اچره اختلاف نه دی په کار سې علمون نظر دی دوی ته پته ولګيږي معنی په کار دا چې قیامت مبارک نه بي زه تپوسونه کوي او نه دی اختلاف کوي په دې کې و دې منی اوس دا دلائل د توحید الله دې په اړه ذکر کوي لس نعمتونه چې کوم الله دا کارونه کولای شي اغا اللہ دا پارا قیامت را وستل دیر اسان علم نجعل الارض آیا منگا ندگر زولی دازمکا میها دا غوڑی دلی پشاند بیستاری والجیبال او دا غرون اللہ وی آیا منگا ندگر زولی او تا دن میخون دازمکی دا پارا مضبوط غرون اللہ پیدا کری او در امو خلقناکم ازواجا منگتاسو پیدا کری جوڑی جوڑی سلورم و جعلنا نومکم صباتا و منگر زولی استاسو خوب آرام پینزم وجعلنا اللیل لباس او گرزولی منگا شپا لباس شپا دسته لکه لباس تیارش خلق کوٹو رو نوزی بس آرام ہوگی یو لباس دی شپا گم وجعلنا النهار معاش او گرزولی منگ دا ورز دا معاش دا پارا معاش من وقت دی دا روزی او دا معاش دا حاصل اولو
روزیب کې اسره کا د ژوند معاش اسباب حاصل و بنینا فوقکم تاسو مو خبره ده ووم دلیل و بنینا فوقکم موږ جوړکړی ستاسو د پاسه سبعن شداد او اسمانونه کلک مضبوط اسمانونه اتم داد و جعلنا سراجا و هاجا او موږ اچولې په دې اسمان کې نه جوړ کړم دې جعلنا من خلقنا سراجا و هاجا چراغ بلیدونکو او زلیدونکو پړقیدونکو هغه دې نور نعم وانزلنا من المعصرات او موږ راوړل دي دغه وريزونه ما ان فجاجا غوب بيدونکو معصرات هغه وريزي چې نه جوړ کړل شي عسير څه ته وي جوست وي کړل کدا وريزي نشي لکه تبه چا نه جوړ کړل او به تر اوسه سواله لنخرج به لسم دلیل دې لپاره چې موږ روبه سپدي وبوبانه حبه و نباتا داني او غبوټي داني په روزي غنم وربشي او دغه رنګ مختلف سيزونه دا داني روزي او نبات بوټي روزي او جناتن الفاف او غبابونه ګڼ ګورو دام په روزي اين يوم الفصل اوس د قیامت تذکره کوي مقصد دا لري اغه الله چې دونه غټ کارونه وکړ اغه الله به يوم الفصل مراولي کنا قیامت برازي دغه وخت مقرر دی ګوره ان يوم الفصل يقنا نورز فیصلی کان میقات ادا میقات دی منو وخت مقرر دی يوم پورز باندې ينفق في الصور چې پوکه وکړي چې بشپېلې کې دا دوی مشپېلې دا ذکر واستوي فتا تو نه کنه خلک بر رواني اول شپېلې سره ختم شي پنا شي فتقتونا فواجا نورازي بتا سړډلې ډلې وفتحت السماء وكلاب كليش اسمان فكانت ابوابا نشب دروازه اسمان بكلاوش ملائك براكوزيغيو دغران غدا بدروازي شي اكل يا بازي وي ابوابا فحسب ده حرف التشبيه سر ده من اكل ابواب يا ذات ابواب دسي بشي لك دروازو والا زكا نزول ده ملائك بدير شروش وسيرت الجبال اروان بکلیش دا غرونا فکانت سرابا روان بکلیش نبی با یو بسر و جنگی گی کنا یو بسر و جنگی نفکانت سرابا شیو پشاند سرابا سراب آغا شگه گل آغا دا شگه پلق چه پسحرا که تا تلر اخکاری دو بو پشان مندی چه سحرا با تی جوڑه شی دا غرونا بختم شی بس آوار میدان شی این جهنم ایقینا دا جهنم جده کانم ارسادا دا زید سوکی دے زید سوکی منا مورچه دا مرصاد مطلب دا دے دغل تب دا سرکشانو پکڑ کی گی کنا لکه مورچه کی چی خلق ناس کی کنا او سوک رازی دشمن وی نیسی ایا پی عملو کی نلاوی دا جہنم جیدا گوری و مورچه دا دا چا دا پارا لی تاغی نا دا پارا دا سرکشانو ما آبا زید ورطلو دے لابثین فی همیشه وی پاگه که لابثین من اوسیگی بپکی دیره وی پاگه که فی آب دی جهنم که احقاب آدیر زمانا احقاب من پا کلونو کلونو باند تا دی داغا نده معلوم مطلب داده وقتی نده معلوم جا بس سمره مطلب مومن چی دیده مومن اللہ تا پتر چی آر مومن پا خپل گناه بانی ونی ولیش دا بس سمره وقت اللہی ساره او کافر خوبا که طولو مرده او بکی ٹھول عمر دا پارے لا یذوقون فیہا دوی بن سکی بدی جہنم کے بردن کم یخنی ولا شراب او نسکل بردن من ای سراحت پکی نشتا یخاو پکی نشتا چی خوب سڑی لورش او زر پر راحت کشی فدغرنگا یخاو او یخیو بم پکی نشتا ولا شراب او نسکل الا حمیما مغریشی دلیو بدی وغساقا وینی زویدی والعیزو باللہ جزاء وفاق دا بدل دا پورا بدل اللہ ورکردویل دا ولی وجه والا ذکر کے انہم کانو یقیننو دا مجرمان لا یرجون حسابا دو یقیدن لرلا دا حساب دا اللہ دا سر عقیدنو چون دا اللہ مخیل بورزو ابن سر واللہ حساب وکذبوا بآياتنا ودي دروغ جن غړي لزم غايتونه کذاب په دروغ جن غړنلو باندې تکذیب کړه وکل شي ان ورسي چې ده احسن او د امغرا غیر کړه کتاب په لیکلو کې ارسل لیما سره ریکارډ کې درج دي دین کار نشي کول فذوقون وسکی عذاب فلن نزيدکم نزيات استاذ زپاره الا عذاب مگر عذاب ان للمتقين اوس د متقين حال ذکر کوي الله رب العالمين
پلس طریقو بانی دیتم زیر اللہ ذکر کئی وس سنگ چاگوی تا تخویف ذکر شو پلس طریقو بان دلتا اللہ وس دیتا بشارت ذکر کئی ان للمتقین یقینا للمتقین پار مفازا زید کامیابی دے مفاز آغا زید چلتا کامیابی دے جنت حدائق باغون دی وعناب وانگور وکواعب عوزوان جنکی دی اطرابا چی امزول بی دابا اللہ رب العالمین دویل ورکی دی حوری وکأسن دی حاقا کواعب ورتزکوی لیکی گی چی دیل بچا اللہ سنی وروری وانا اندامونی بالکل برابر دی مزیدار ادا آغا زوان جنی تیوی لیکی گی چی داغی دا کم اندامونه دا بالکل برابری د ځواني په حالت کې چې څنګه وي وکاسن دی حق او پیاله به ډکه ډکه دا ورته ملایويږي شراب او جوسنا لا يسمعون فيها ذيبا او ری په دې جان په دې جنت کې لغوان به فیدی خبره ولا کذاب او نو تکذیب کول د یو بل چکیر مړه دروغ دی ورو کینه مړه دروغ دا خبره نشته غلط ګپونه نشته ټول خسته خبره دی به فیدی خبره بنه جزاء من ربك بدل ورکول کی استاد رب در طرف نه عطا ان حسابا بخشش دی به حسابا رب السماوات دا بدل دی من ربک انا اگر رب چې رب دی اسمانونو د زمه کې ما بینه ما واجب په ما بین دی دوانو کې دی الرحمن رحمان ذات دی لا یملکونا دا خلق اختیار نه لري منو دا غنه خطاب دا خبرو کولو مطلب دی الله رب العالمین چې سو پوری اجازه نه کړي سو به خبر نشي کولی یوم پاورد بان یقوم الروح چو بدری گی روح والملائکت و ملائک صفن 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 دی روح کی امام قرطبی اتا اقوال ذکر کردی چو روح نمورد سا شده و بدری گی روح سو کوئی دا چکم دے جمعر دا ارواح اسم جنس دے من روحو نبطول را پاسی گی اللہ با انسانان را جوندی کی سو کوئی دے نمورد جبریل علیہ السلام دے څوک دې نه مراد یو غټ ملک دی چې دیو صف پشان وي او نور ملائک به باقي صفونه صفونه وي سیدار چې یا جبريل مراد دی یا روحونه د انسانان لا يتكلمون دا خلک به خبرې نشي کولای الا من مگر هغه څوک به خبرې کوي اذن له الرحمن چې اجازه کړی هغه رحمان ذات وقال صوابا او وايي ودا انسان حق خبره یا وقال دوب په دنیا کې ویلي ثوابا حق خبره ځکه قال مازی سی غدا مطلب دا دی چې چا په دنیا کې حقي خبرې کولې هغه ته الله اجازه کوي خبرې وکړي ذلک اليوم الحق دا ورځ د حق حق ورځ ده یقیني ورځ فمن شاء اتخذ نعسوک چې هغه غواړي چې ونیسي لا ربي خپل رب ته مآبا لار ورتلو څوک چې غواړي چ الله رب العالمین ته ورته د پاره لار جوړ کینو رب العالمین ته رضا نور صحیح ور ان انذرناکم تخویف عذاب یقینا ممتاز لیر درکو عذابا قریبا دا عذاب نزدینا چې وردا عذاب چې نزدې را روان دي ځکه کله ما اتن فهو قریب کنا کم شی چې راتون کې بلر نه غنی نزدې نو دغه عذاب نه لیر درکو چې ځان ته وسات یوم په ورځ باندې انظر المرء چې ګوري به انسان ما هغه عمل قدمت یداه چې مخکې لګلې لاسونو ده انسان لاسونو چې کوم اعمال لګلې مخکې عقبه وګوري او یقول الکافر وای به کافر ارمان نوک یا لیتنی هر ارمان دې مال را كنت ترابا چې وې ز خاورې کاش کې چې خاورو سره خاورې شوی قیامت نه قائم شوی او چت شوی نه دې به دا خبرې کوي دا کافر انسان مدا ارمان بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا سورة النازعات چکم دے دا مکی سورت دے دی سورت کی اثبات دا قیامت دے پا شواہد او هیبتون ذکر کئی دا قیامت او دا دنیا دا عذاب یاری مرکڑی دا مجرمانو تا خاص کر اللہ رب العالمین دا فرعون اگ عذاب ذکر کڑے دے چا اللہ فرمائی سنگا میں تباہ کڑو دا فرعون فاخذه الله نكال الاخره والاولى ده نكال ده عبرت ولا عذاب الله رب العالمين ولا ورکړې زکه جديډر سرکشو نبي عام خبر ذکر کړې جو رفع ما من طغى يوازي فرعون نګورا ارسوک چې سرکشي کوي جهنم یې زیره
او د دنیا جون غورکی و آثرا حیات الدنیا د دنیا جون غورکړ او اخرت ته توجه نکینو فین الجحیم هی المأوا دی غورا او چې څوک د الله نه یریږي و ما من خافا بس جنت د زید الله نه ویریږي مطلب دا دی والنازعات غرقا قسم دې پاغ ملائکو چراکاږي روح د کافرانو په سختۍ باندې غرقن په سختۍ باندې راکاږي والناشطات نشطا قسم دې پاغ ملائکو چرا پرانیزي روح د مؤمنانو په پرانیستل سره په نرمۍ نشط ستولې کې ګوټه پرانیستل منه د کافر روح په سختۍ راکاږي او د مؤمنانو روح چې دې پرانیزي ډېر په نرمای باندې لکه سره چې ګټه پرانی چې په نرمای تیرا کوي او سابحات سبح او قسم دې په ملائکه چې لامبو وي په لامبو والو باندې منه دې په اسانه ایزی راځي د دې زمکه اسمان په مزګه تل کلامبو ځن چې په بو کې په اوار روان لاتل لاتل وتړي رسان دي ملائکه فسابقات سبقا پس هغه ملائکه چې وړاندې کیدون کی دي مخکې کیدون کی دي الله حکم ته په مخکې کېدو باندې چې الله او تک حکم کې رستو کېږي نه سابقات بس منډه وي یو بل نمخ کی کیږي چې الله حکم پوره کو او بل فل مدبرات امر پس تنظیم کو ان کی داغه کارونو چې الله ورته سپارلی امرن کم کارونو چې وته الله رب العالمین سپاری باز نزلت جواب قسم غ حزب دې من لا تبعثن ولا تحاسبن و اورې ګور دا ټول احوال گوادی د ملائکه په دې چې خامخا به تاسو را پورته کیږي حساب به سره کیږي د قیامت ورځ را روانه اغه الله چې دا دون غټ نظام یې جوړ کړو دمره ملائک بدون ډیلو کارونو کې لګولي اغه الله به د انسانانو جنات را پورته کوي اوس د قیامت حال یوم پاور باندې ترجف الراجفا چې وبلړزيږي اغه لړزيدونکي سمانا اولنې شپېلې براش اولنې شپېلې مراد مو او شپېلې چې کړو والې شو زمکه باندې ملړز راش او خلق بمړش نبی به دوی ما شپې لی والش تتبعو هر رادفا رازی با پا دی پسی آغا رستو راتون کی رادفا من آغا دوی ما شپې لی دی پسی با بیس سلویخ کال بعد با بی دوی ما شپې لی والی کی قلوب زلو نبا یوم ایدن پا دا غرز بانی واجفا دیر یری دون کی ادرزی دون کی واجفا زلو نبا چکم دی دا با گرد ورد شی واجفا مانا گرد ورد درزی دون کی تخبل زینا با خوی تختیدون کی پڑا لالو با زینا ٹھینگی دشیو درست بجوڑش داسیو حیبت پی ابصاروها خاشعا ابصاروها منا ابصارو اصحابها خاشعا آغا نظرنا دا صاحبانو دا دیزرون والا آغا با دیر کوزی من دا خلقو دا نظرنا چکم دے دا سترگی دا با کوزی عاجزی بی زلیلی بی ذکر چې یره په پیراغلی hebat پیراغه د قیامت یقولون دا زجر دی په انکار د بعث بعد الموت چې منکرین وای چې ښا مونږ بل کوم مطلب دا دی بیرته واپس کیږو هغه زوړ حالت تا اولنی حالت تا چې لا اوس په دنیا کې څنګه وي د سبب بیا کیږو یقولون وایدا منکرین ائنا لمردودون ایمن بو واپس کیدون کیو فی الحافره په غزول حالت کې نی اولنی حالت کې اذا کن ایکل چشمونگا عظاما اردوکی نخرا زړی نخرا من زاړو نخرا دی ته چې زاړش او ډټش چکل اردوکی ډټش کنه بس به مات شي او است چور چورش مړه زمګه اردوکی په ډټش وی وای ډیر زاړ وای او دا به ماترا ماتی زری زری شوی بی بی با منگ سنگرا پورتا که دا خندا پتاو او بیا سوی بل استعزاد من کرین قالو آئی دا من کرین تل که دا انکرتون دا چکم دی پا دا وقت که دا دوباره راتلل چکم دی دا واپس راتللینی واپس چه مجوندی کیگو خاسرا دا خودیر تاوانی دی خاسرا مانا کاذبتون باطلا مطلب دا سی او باطلا خبر دا دروغ خبر دا مانا چمون بگینی دوباره راپور تکیو الله رب العالمین فرمای تا تصفته د مړه تخویب ذکر کوي د اثبات د قیامت فینما هی پس یقینا دا چې کوم د زجرت واحده دا خو چغه د یو الله یو چغه وای مړه یو په لې چواله شو کنه تب به وګورینې یو ولاړ
فیدا هم پدا وقتی بدا ټول کسان بساہر پڑا گبان دی ٹول با اللہ رب العالمین یوں هم باریزون ٹول با پڑا گبان دی ولاری دا اللہ مخیر حل اتاک حدیث موسیٰ اس دا تخویف دنیوی دا پارا حالات ذکر کئی دا فرعون او دا موسیٰ علیہ السلام دعوت اغتا دیکھ تسلی غرض دے زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم چیزا کدا موجودہ خلق خندہ کئی دا سی فرعون ہم خندہ گانے کڑے بے کنا موسیٰ علیہ السلام دعوت کا فرعون ہم خندلے پروائے مساتا اللہ بدوی تباک حل اتا کہ یقینا ناغلے تاتا حل پمانا دا قد یقینا ناغلے تاتا حدیث موسیٰ خبر دا موسیٰ علیہ السلام اذنا داہو ربو کل چی آواز کڑے دتا دا رب الواد المقدس پاغو دغرل پلمن کی چپا کلمن و طوا چنو می طوا او سورۃ طه کی ترشو درې مایت کلته ویل اغه پاک زی کی وتا وازو یعنی نبوت ورک او معجزات مر او به ورته ویلې تفصیل دنه دا اذهب لاړ شه موسی الی فرعون فرعون ته انه طغا یقینا دړي سرکش کړي دا سرکش انسان دی چی شرک کی لگے دے کفر کی ظلمون کی پا بنی اسرائیل باندے او خلق دا حق نمانے کے فقل ورطو آیا دی فرعون تا حل لکا اے فرعون آیستا رغبت شتا دے شوق دشتا الہ اندے خبرت تزکا چی تخبل زان پاک کے باتینی پاک والے مراد دے فرعون دا دی خوخد چی دا دن نزل دی پاک شما یو خیستا دعوت راوڑے دے واهديك الى ربك او زبتا لا روخ استاد رب طرف تا فتخشان تبو يريغي موسى عليه السلام ته خيست دعوت فرعون یو خبر د تخيم د نړبدين پاک شي او د سلار باندې روان شي چې بد الله نه يريغي او نیک سړی بد نه جوړ شي به فرعون تي معجزي وغختل هغه ذکر کوي فاراه الايه الكبرى نوي خودلا د فرعون تا هغه معجزه لویا الآیا اسم جنس نے مراد یا معجزات دی دے موسیٰ علیہ السلام او خاص کر اگا عصا چی زائر ایک غیو معجزہ و خو مشتمل و پڑیر معجزات و بند فرعون ظالم دا خیستہ دعوت ٹکراو کو او دے موسیٰ علیہ السلام معجزین مصر وانا خست فکذب تکذیب کړه فرعون موسی علیہ السلام ته دروغ جن ویل او عصا او نافرمانی وکړه ثم ادبر به اشاره او ګرځول یسعا او کوشش کولو په خپل کوپر کې یسعا من کوشش د مقابله کو یسعا بل معنا چا دام کړي د چمنډي والي دا خامار نه چې موسی علیہ السلام کله راو غرزو یسعا منډي تم وای کړه سعی من منډي واله فحشر فنادا فحشر نو خلق راجم کړه جادوګر فنادا आवाज خلق ته وکړو دی فرعون د مقابله د پاره او فقال به فرعون ویل انا ربکم الاعلى زستا سره به مډیر لوی نعوذ بالله زو چتر به مو د ج ظالم زانته اعلى رب ویل نل وی مارا ونی ولنو څنګه میکړلو بس نور قصه کویتا ورې د قران کې زی پزه دلته تفصیل نه کی صرف اشارات فأخذه الله ان الله يرونه ولو نكال الاخره والاولى فعبرتنا كعذاب الاخره والدنيا باند الاخره مراد الاخره اخرت کی عبرتنا کعذاب دی والاولى دنیا کی عبرتنا کعذاب شکل اللہ تبارك ان في ذلك قنن قد کی لعبره خامخ عبرت دی لمن يخشى اغه چا پار چ یریگی چا کی خشیت دی واقع و فائدہ الی اس خدمت نالی چ خوګه قصه وا خوګه قصه نا عبرت دی والا انتم اشد خلقا ام السماء بناها دیتون کی لس دلائل ذکر کئی وس اثبات د بعث بعد الموت د پارا چگر قیامت دا حق دے اغا اللہ چدہ کارو نیکڑی دی دا لیلی اغا رب دا قیامت قائمول دیر اسان انتم اشد خلقا ایتاسو ڈرکلکی پا پیدائش کے انسانانو ام السماء او کنا اسمان با ڈرکلکی بنا چی اغا اللہ جوڑ کڑے دے مطلب چې اسمان تا نکلک دی او غټ دی نشولی اسمان الله جوړ کړی دی او پیدا کړی نو ته خوړو کې انسان ته څنګه چې قیامت بنی او زبا څنګه راپورته شو رفع سمکا الله پورته کړی چت دی اسمان فسوا نو برابر کړی دی و اغطش لیلها او تیار کړی د شپه دی و اخرج ضحاها او راخکار کړی دی ساخ وخت داغی شپه چې راش تیار شي او چې بیا نور راوخی جی بیا دوحا ٹیم کې ساخ وقت کی بیرانا خورش
والارض ازم کجد بعد ذلك رستور دین دحا غولولیدا ګور دلته دحو ذکر کړی دا غولولی رستو پیدا کړی مخکې دا ګور سورې بقره کې ال تجکم دی خلق ذکر او دلته دحو ذکر دا نو دا موایا چلته خو ویلو چې الله ازم ک مخکې پیدا کړل ته لې بعد ذلك دحا دلته رستا نه نه دلته دحو دا کنه الته خلق دی ځان صحیح پویا کوا الته الله ازمکه می پیدا کړ به میرست اسمان نه دلته الله ازمکه می پیدا کړ خو می مخ کې واخو غړولې میرست دلته دحواله ازمکه پس د نبی غړولې دا اخرج منا اوس تفسیر د دحوي کوي وس الله څنګه غړولې د شي غړولې اخرج منا الله روخ کلی د ازمکه نه ما او بد دی و مرعاها او غیاګانې د دې ازمکه ګل چینی کویان اوبه سندونه دې پکې جوړ کړو غیاګانی او بوټي د انسانانو د تربيت د پاره ول جبال ارسا او دا څنګه دا غرونه چې کوم دي ارسا هدا الله ودرولې دي ارسا همنا الله رب العالمین دا ودرولې دي مضبوط تر څه د پاره الله دا نظام پیدا کړی دی ارسا همنا ثبتها متاع لکم دا فائدہ د استاد د پاره ولی انعامکم استاد د سارو د پاره یو سکنه دا چتاست فائدہ والی استاد سارو یم تی فائدہ والی تاسو ګورې د زمکه کې څومره ډیر اغه انعامات الله پیدا کړی د انسانانو ضرورتونه تی پوره کیږي د سارو زناورم تی پوره کی ټول ضرورت تی پوره کی دا رب العالمین دی نو کله چې رب العالمین دا دومره غټ غټ کارونه کړی دي نو فیضا جاءت الطامه الكبرى قیامت به اوس راځي خامخا دا الله چې کوم دی قیامت هم قائم ولې شي فیضا جاءت الطامه الكبرى نو کله چې راشي هغه هنګامه ډیره لویا الطامه ست ویلې کی دا تخفیف اخروی دی هیبتونه قیامت اصل کې دوبو هغه سیلاب ته ویلې کی الطامه چې دومره ډیر سیلاب راشي چې کویان او کندې ټول ډکې کی دغه ته ویلې کی او تم چې کوم دی دغه ته ویلې کی او چتوالی ته ویلې کی د قیامت په نومونو کې دا یو نوم دی د دې مطلب څه دی دا نوم یو تول کې خو دا معنا هغه حادثه ده ځکه موږ معنا او کلو یا هنګامه او حادثه چې په ارچا باندې بدای حاته وکي ار سیز باندې به حاته وکي او دا ار مصیبت نه غټ مصیبت دی دا دا اغلوی حادثه ده یوم په ورځ باندې تذکر الانسان را یادای به انسان ما سعا غچ کوم کوشش کړي دی او برزت الجحیم او خکار بکلی شي جهنم لمن یرا غچا ته چې هغه ورته ګوري جهنم مخامخ ګوري انسان اوس په خلق دوه قسمه یې فاما من طغى نو ارجع کس دی چې هغه سرکشی کړی دا مخکې د فرعون سرکشی ذکر کړه کان فرعون راو لګیدو الله فرمایي ذهب الى فرعون انه طغى هغه سرکشی کړی او نو ګوره ارچا چې د سکارو کړلو چې دلائل و تراغ او دور له فرعون په شان تنظیم وکړل کاغه ته چې موسی عليه السلام دلائل پیش کړه حق نو بس الله وي دغه به عذاب وي وای ور اوس هر هغه کس چې هغه طغیان وکړو سرکشی وکړه و اثر الحیات الدنیا غره کړو دا ژوند دنیوي یعنی په دین باندې غره کړو د الله په توحید غره کړو په حق غره کړو دنیا ته توجه کوي حق ته او د الله بندګۍ ته توجه نه کوي فإن الجحیم یقینا جهنم چې هی المأوا دا زید د ورتلو د انسان و اما من خاف دا وسغه دوی قسم بندگان دي چې خوش قسمت دي ولمن خاف مقام ربی جنتان سوره رحمان کې مدرته ویلي دی الله قسمه قسم جنتونه ورک و اما من خاف ورجع کس دی چې یریږي مقام ربه د ودرې دو د خپل رب مخې ته د دین یریږي چې رب مخې ته وزما پیشي کی و نه نفس او دې من کې خپل نفس عن الهوا د خواہشات حرامنا بلکې د صحابو کې دونه ډېر تقوا او چې کله به د مباح خواہشات او نمزان ساتلو دومره تقوا وکي و او حرام خواهش نه خو به خود ځان ساتي مطلب خواهش پرست انسان نه دی حرام خواهشات بسی نه ګرځي او د الله مخې ته د ودرېدو نه یریږي دا ژوند ډیر په خوف تیری د الله قانون دی چې دوه خوف په چانه راوړي چې موږ د دنیا خوف هم بالته چې تل تر باندې خوف او التبه به په امن کې
او چې دلته بيغمه بي هغه خوب ته ځان تیار وا ولعياذ بالله ذکر الله وي فإن الجنة پس یقینا جنت چې دی هي المأوى دا زيده د ورتلو الله بل تبور يسألونك دا خلق تپوس کې استانه زمانه بي دي کې زجر په انکار د قیامت چې دي منکرین و تپوس هسه د استهزاء په تور ايان مرسا کله وی واقع کېدل د قیامت او درېدل د قیامت مرسا من وقوعها د دې وقوع بکله کې اوس الله جواب کوي اول په طریقه د تصلی نبی علیہ السلام فيما انت من ذکرا پس کې ته د دې یاداشنا فيما انت ته پس کې د دې یاداشنا ما اے نبی تی سغم کې قیامت براشي استاخ مزید تو قاسم جنتین الى ربك منتهى اوس استعربت انتهاء د دې د علم منتهى علمها منتهى د علم د دې خدا الله رب العالمین سره مطلب دا دې د قیامت علم د دې انتهاء د دې منتهى د الله طرف ته دا الله رب العالمین ته علم دې دې چې رب العالمین هغه تر دې علم دې شکل به واقع کی انما انت استاکار دا دے نبی یقینا ته چې منذر او تخیر ورکون کې منغه چاته یخشا چې یریږي د قیامتنا کانهم الله فرمایي اوس دلته هیبت د قیامت ذکر کوي ادم دوی ته یو جواب دی دي منکرین ته الله وی دی چې کله قیامت قائم شي کنه او دا ویني د دې حال بدسی کانهم گویا کې دوی چې یوما په ورځ باندې يرونه چې کله دوی د قیامت ویني ندی بدا خیالو کی لم یلبثو چی دوی خونوی سار شوی با دنیا کی اللہ عشیتا مگر یو مازیگره او دوحا یا ساخ وقتو دا مازیگری پشان دی بوچ مرد سی او مازیگره خون دیم پا دی زین که رازی یاد دی دسی دا ساخ وقتم رازی چی بس دامنگ دنیا کی سار شو دا سی یہ بتو ندی داغی سور عبس سورة الاعمام مرتوی زکر رلون صحابی قصہ پا کیدا عبد الله ابن ام مكتوم رضي الله عنه او سوره الصاخه مرتوي لكي بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى سوره عبس کی چکم نے کما چ موجود ہے اثبات دے فرق پما بین دو ڈلو کے پا اخرت او فرق بے پمخونو کی خکار کیگی اللہ رب العالمین فرمائی پا اخرت کی وجوہ یومئذ مسفرہ سمخونه قدسی دی بس رڼا کوي لګي دي ابیا وی وجوه یومئذین علیها غبر سمخونه دسی دړي په پرتی دی او غند دی او تر کوه قطر توروالی پټکړي دی بس چې دا دړه میو به په توروالی باندې ډېر بد ښکاری نو دا دوه قسم خلق ذکر کوي عبس خفش زمان نبی وتولى مخه ګرځاو ان جاء اهل اعمادي وجن چور لراغ لوند دا څه خبره وا اصل کدا ایتونه پاغه موقه کې راغ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناس ته تشریف فرما او مجلس کې غټ غټ سرداران د مکه دا غټان او دا متکبرین دا راغلی نبی علیہ السلام نے ست بوسونه کول او ویل یار مون به ایمان راوړو خو مون لبیل ټیم را کا دای تکبر پکیو او مون څه خبرې کوي در سره نبی علیہ السلام پړه کې خوشاله شو چې زدا خلک ایمان راوړي دي له سبا ټول خلک ایمان تراځي دا مشران دي کنه مشر د قوم چې سم شي ور سره کشران ډیر سمي په یو کلی کې چې ملک سم شي خان نواب خو ټول خلک سم شي کنه خلکو د پاره الله را د هدایت جوړ شي نو نبی صلی الله علیه وسلم مصروف ور سره ای سره دعوت خبرې کولې سوالات جوابات کېده پدې کې عبد الله ابن مکتوم راغی رضی الله عنه طالب علم راغی نابینا طالب علم طالب علم خو به سوالونه کوي هغه ته اورون چړې اورو دې خیال نه ساتي چې څوک نه استي او څوک څه کوي هغه خپل خبره کوي نابینا سړې سپا خبرې کوي هغه راغی د الله د نبی نه ته پوښتنه شروع نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې بوج راغی چې دا اوس په کم ټایم کې راغی دلته زه دعوت کوم د نبی علیہ السلام وړه کې خدا حیره سوچ دا غټ خلک به اسلام ته راشي نو دا مکې کې به دعوت خور شي دا هغه صحیح نیت و د نبی علیہ السلام
د دې مرګري په دې راتک مې سي بوج راغ الله رب رب العالمین هغه حالات ذکر کړي نبی دا کس چې کوم دی دا زما دا صحابي دا خو چې کوم دی ډیر طلبګار دی د حق د خپل نفس تزکیه غواړي او دا کم کسان چې ستا خواله راغلي دي او دا تعداد ګومان کې او تمه کې چې ردا به سم شي نو دا اے نبی تا ته سب پته رشدي به یا تزکیه حاصله کی یا به حاصله نه کی یا به سم شي یا به سم نشي او دا ستا خواله چې راغی او ما منجاک یسع او هو یخشا فانت عنه تلاها دا خو کوشش کوي هر وخت منډه وي په دې حق پسې لګي طلب د هدایت او دا الله نه یریږي نو ته اے نبی د نزان مغافل کوا د څ مرګرو له توجه ور کوا مطلب دا دی چې دا یو طالب العلم دی دا صحابي عبد الله ابن ام مکتوم د چې کوم سوالات راوړي د لو خور کا دا طلبګار د حق دی او باید سره سره خلکو ټیم ځای کوي سوال نو هم کوي ته پوښتنه هم کوي نه به کی دیني نه به کی تقوای نه اراده چې په دین عمل وکي اس یو ټیم ځای کول د پار راغلی خود نبی صلی الله علیه وسلم د ادب د ډیر لحاظ د وجنه الله په صیغه د غائب سره د نبی رسول الله تذکره کوي دا ورته نو چې عبست او تولیت ګور خپش ولې نبی تندې د تریو کو مخ ته وګرځو نه نه وي عبس او تولا دې ته د مینی خبره وي الله رب العالمین زمان نبی خپش او زمان نبی مخ وګرځو په غائب ورته لګیا دي په دې طریقه باندې ته الله رب العالمین تعبیر کوي چې زمان دا نبی چې کوم دی د دا تندې را تریو کړو نه مخه مینه خپګان کرا دغه حالات الله ذکر عبس خفش زمان نبی وتولا مخه وګرځو ان جاء الاعمى دیو جن چراغ ورته غړون صحابي اوس الله رب العالمین خپل نبی ته فرمای وما يدريك او تعالی سسیس پوهه درکړې دا لعله يزکا کی دې شج دا سړې گنی پاک شي پته نه لګی دا کم کس چې راغلی دا بیا پاک شي ان تعالی سیس پوهه درک او یاد لکرو یا بنسیت واخلی فتنفعه الذکر نو فایده ور کی د تنسیت پته نه لګی چې دل بنسیت فایده ور کی کور به نکی دی کی هغه مقابله د صفات د منیب انسان او د عنادی انسان مطلب د منیب رعایت پکار دی کم کی جنابت اما من استغنا ارچی آغا کس لے چه زاری بے پروا کرے دے مطلب دا متکبرین انسان دی ایتون کی آغا دا معانید تذکر رکے دا دا استغنا دا کنا زکا چه مالدار دے سرداری دا ورسر مشری دا فانتا لہو تصدانو اے نبی طاقت ورمخ کی کے گے نبی علیہ السلام تصدی دے دا بارا و تصدی دے تو چه انسان تا دسی ورمخ کی چه متوجہ شد آغا خبری تا پورا توجہ لورکی د نبی صلی الله علیه وسلم غرض دا چې دا خلک دین ترش و ما علیک او نشته ستا په ذمہ باندې تسلی نبی علیہ السلام یعنی تر دې ذمہ وار نه الله یزکا کده نه پاکیږي یعنی کدا انسان پاک نشي پته ګنا نشته و ما علیک معنا دا پتا سو ګنا نشته نبی الله یزکا چې دا سړی نه پاکیږي یعنی کدا مشرک عقیده نه پاکي عمل پتا ګنا زکه نشته نبی غار خو اخلاص دعوت خو ورکړی دار دخپل جرم بینو و ذکر کئی داغ صحابی و اما من جا اکوار هر چی آغا کس دے چستا خوال راغی عبداللہ ابن ام مکتوم رضوی لانو یا سعادی خو کوشش کئی دا حق پا طلب کے منیب انسان داغ صفات اللہ ذکر کئی یا سعامنا طلب دا ہدایت کئی طلب دا علم کئی و هو یخشاو دے دا اللہ تعالی نیریگی خشیت الہی والا دے ذکر بے نبی علیہ السلام دا ډیر خیال ساتلو سوزل نبی علیہ السلام په مدینه کې دا د خپل ځان په زیبان امام مقرر کړی دلې دونه اعزاز به ورکو نبی علیہ السلام دا ډیر ګران و دا ځکه چې الله د بار کې تون را لګی او دې چې دې مؤذنم ګرځول نه الله فرمایي دا خد الله نه یریږي فانت عنه تلاها نو اے نبی ته دنه غفلت کې او دنه مخاړې من دنه مخماړې زمان نبی تلاها نبی علیہ السلام ته ځکه چې نبی علیہ السلام ته مشغول کنه دله توجه ډیر نور کوله اخو مشغول دي ځکه ورته
ته نبی د دنه مخ اړه من دنه مخ ماړه د نه ځان مخ مشغوله کوا کلا انها تذکرا دا کلا خيار دعيه رازي او یا چې کوم دې حقا په معنا باندې رازي دلته چې ردعيش معنا دال کلا من چر دې سند په کار د دې منی انسان نه توجه هټاول ندی په کار انها تذکرا یقینا دا قران نصیحت دې ترغیب قران دا قران الله تعالی غلې منیب انسان ته فائدہ اخلي کنه دا غل پر نصیحت فمن شاء ذکرن او غسوک چی غواړي چې دا قران یاد نو یاد دی کی کنه د دینه دی نصیحت واخ فی صحف مکرمه پاغه صحیفو پاړو کې دې چډی عزت مند دي عزت مند صحیفو کې دا قران مرفوعه چوچت کړي شوی دی منا مرتبه ډیره اوچته ده مطهر او پاکی دی د شبهات نه پاکی دی پاکی صحیفی دی اوچته دی فی صحف مکرمه زکه چې هغه لوح محفوظ کی دی کنه ازه اوچتم دی او پاک زه دی او پاک ملائکه له ورزی مخ تیر شو لا یمسوه الا المطهرون او بل داد بی ایدی سفرا پلا سنو داغا لکن کو ملائکو کی دی چو وحی لکی آغا ملائک دا پانی دا قرآن دا قرآن پاک صحفو کی دی چا آغا پلا سنو دا آغا سفرا ملائکو کی دی چو وحی لکی لکن کی دی کرام برارا کرام چڈیر عزتمند ملائک دی برارا او ډیر نیکان ملائک دی خسته ملائک الله په دې مقرر کړی دا قران عزتمند دی نو ملائکم په الله خسته مقرر کړی ملائک ټول خسته دي خو د دې لپاره خصوصي ملائک مقرر کړی چانې پکې کړی چان سفر ملائک ورته کرام او برره څومره خپل صفات ور الله ذکر کړی دی ملائک له اوس الله هغه انسان ته وعید ذکر کوي چې هغه را لګیږي او د قران نه منکار کوي قتل الانسان ما اکفره قتل الانسان و هلاک دکړی شي دا انسان منکر مکذب ما اکفرا سسیز دلر کافر ګرځولې دي سسیز دی کافر وګرځه یا خو صیغه ده پاره د فعل تعجب تعجب دی چې دا انسانان را لګی دي قران نه انکار کوي دا ساجیبا خلق دی او یا ما استفامیه ده استفام دی پاره د توبیخ او زجر سسیز دلر کافر ګرځولې دی او منکرې ګرځولې دی قران نه اوس الله ای انسان تر سنه پیدا مړه ته وګوره د سنه پیدا کړل او دمر تکبر کې من ای شی ان خلقا لکم سیزنا الله دا انسان پیدا کړی دی من ای شی ان کم سیزنا خلقه الله دې پیدا کړی دی من نطفه دی او ساس کینا خلقه الله پیدا کړی فقدره او به د اندازه لګولې دا په اندازې باندې جوړ معنا ده یا د تقدیر یې کړی دی ثم السبیل یسرا بید ته لار اسانه کړې ده لار د څه قدره چې شي نو معنا د اندازې شي نو معنا دا ده په رحم کې د اندازه لګولې ده خلقه الله په رحم کې جوړ کړی د مور پیدا کړی دی فقدر ولته ول اندازه لګولې چې نه لس میشلته وو نو ثم السبیل نو به لار د خروج شي د هغه پیدایش په وخت بیا ورته هغه لار اسانه کړې ده لار اسانه کړې منه خروج من الرحیم لپاره او یا دا مخکې ویل الله چې الله دې پیدا کړې فقدره در تقدیر الله تعالی کړې دی نو بیا الله فرمایي ثم السبیل یسرا بیا الله دې ته لار اسانه کړې ده معنا د هدایت لار او ته اسانه کړې ده انبیاء را لېږلي کتابونه را لېږلي بیان ورته شوی دی ثم ما ته بیا الله دې مړ کړې فاقبرانو قبر په دوانه جوړ کړې نه خخ کړې دې بده زمکه کې الله غا اسباب تیار کړی دي چې انسان پیدا شي ژوندې او چې مړ شي بس بیا قبر کې خخ شي ثم اذا شاء بكل چې الله غواړي انشر الله رب العالمین بدل را راپورته کی الله به راپورته کی کلا کلا په معنا د حقا یقیني خبر ادا ده لما يقضي ما امر تر اوسه پورې نه دی پوره کړی دی انسان هغه کار چې الله ورته امر کړی دی لما یقد دی انسان نه دی پوره کړی ما هغه امر امره چې الله ورته کوم حکم کړی دی دی د الله حکمونه نه پوره کړی پیدا الله کړلو ټول اسباب د ژوند الله ورک د هدایت اسباب پیدا کړ
او بیم دے دا کار نہ کی چی دا اللہ احکام پورک فلی انظر الانسان نو دی گوری دا انسان الہ طعامی خپل خوراک تا اللہ دی خپل خوراک تا دی گورکا انا صببنا الماء سرنگ را تکڑی مونگ دا اوگو دا باران سب باپرا تو یولو باننے سنگ باران نو ورم دا باران سبب دا رزق دے زکا طعام پس یودم دا باران تذکر ثم شققنا الارض بے چولی دا مونگ دا زمکا شقا پا چولو باننے تخمی زمکا ورطا وچوی بوٹی تی روزی فعمتنا فیها نورا تکولی مونگ پا دیزمکا کی حب اندانی دانی روزی تیغون روزی آگا دانا اغین تیغون را بارش وعینبا او انگور و قضبا و ترکاریانی قضب و خوگی آگانی او تازه کجوری دیو طول تولی کی مونگ تی بس خلاصه مانا پا پختو که ترکارو کن بزم پختو ناقصه دکنه تاستا ما بیگا موید و زیتون نو زیتون و نخل نو کجوری اللہ و انگور ترکاریانی زیتون کجوری دامی دل پیدا کری رازر غن کرنی میده دیز بکنه و حدائق غلبا او غباغونا گرن گورا حدائق حدیقا غی تولی کی گی دیوال تی چاپی رشوی دیتا تعمیم بعد تخصیص ویلی کی مکی خاص بوٹی و سعام و فاکیاتا و ابا او میوی او گیاگانی دا اللہ رب العالمین پیدا کری فاکیا میوو توی ابا آغ بوٹی تولی کی گی چی میوون علاوی او زمکی نراخی جی لکہ سارو گیا وغیرہ دغلی متاع لکم ولی انعامکم اللہ ویدا یو فیدہ دا استاسو دا پارا او استاسو دا سارو دا پارا متاع دا دا جون اسباب دی فیدی تیلے فیدہ جاعت ساخہ ساخہ چی دے دا قیامت منمونو کیونم دے نو کل چراشی اغا غوک کنون کی چگا ساخہ دا زکر دم را تیز چگا دا چی غوگونو بدل پردی بدل وش لے نیوم پاق و رزبانی فر المرء تختیب انسان من اخی د خپل رورنا دا اوس فرار دی ولی و دا تیخت زکه دا فرار چې دی لاجل ضیاع حقوقهم د دې وجه نه چې ده په دنیا کې د دې خپلوانو حقونه برباد کړي چې لکه حق را نه ونه غواړي ورور ضرور حق برباد کړی ورور چې وګوري تختی ته چې اوس برانه حق غواړي چې ما ولکم حق برباد کړی یاران نیکی ونه غواړي ځان به تی پټای و امي او د خپل مور نه منډې و او ابي او د خپل پلار نه ځکه دا غي حقونه به ابنیه دا کړی شرمېږي به او پټيږي به و صاحبته و بني او د خپل خزینه او د خپل بچو نه به منډې وې ځکه دا غي تربيت به صحیح نه کړي چوس بران الله دی بارکم تپوس او یا غوي تی نیکی غواړي دې تی تختی لګې لکل امرئ منه لیکن لمرے ان دا پاردار انسان من ہم دا دوینے او میدین پدا غرز باندے شعنون یو غم او پی کردے یغنی ہی چی دے بے پرواکڑے دے دا بلنا ار سڑے پخپلو خلو کردوب دے پختانو دا ار سڑی یو شان دے شان من یو پی کردے یغنی ہی چی دے بے پرواکڑے دے دا بل کسن دا دا خپل دا یو کور کسان پا یو دسترخان چکینی دام دے یو بلن بے پرواشو اوز دو قسم خلق وجوه سمخون با یوم ایدین پا دغو رزبان دی مصفرا اغو پڑقا کون کی ورنا کون کی خیست سمخون با ضاحکتون خندیدون کی بی مستبشرا او دیر خوشحالی کون کی بی اللہ دی لازم نصیب کی دا مخون بی خوشحالا خندا با یودا تازگی با پکی مخ کی تیر شوی سور قیامہ کی تاسوی وجوه یوم ایدین ناظرا یو تازگی با پکی و رب تا بگوری اللہ وعلا و وجوه نو سمخونه بای داغ مجرمان دوی مدلل او سمخونه بای داغ فا اما من تغا والا دی سرکش چی سوره دی مقی صورت کی دیو النازعات سمخونه بای اومی دن پا داغ رزبان علیه آغا برا پاغی من با دولی پرتی دا مقابل دا مصفرش آغا رناوا رنا چی یو سیز باندی کنا لکه یو شیشه دا رنا دا بلکل سپای او بلا باری دولی پرتی فرق دیکن او بل دا د تر حق واه قطرا پټکړی به دی لرا غ توروالی تړه په د ګرد او به په توروال هم دا ډیر بدی ښکاری ډیر بچخ لکاری سره الله دې حالت نه مونږ ساتي اولایک دا کسان چې هم الکفرت الفجر دا هغه کافران دي چې ډیر غټ نافرمانو الله به دوی دا حال کی